بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی الله، هر څه ستا دی الله، دا خو ټول ستا په یو کون سره پیدا دی الله، پیدا دی الله. بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی الله، هر څه ستا دی الله، دا واړه ستا یو کون سره پیدا دی الله، پیدا دی الله. مالک د املاکو مخترع د افلاکو. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد هذه الشروق جوڑ بيو خورت بمو فعل کروي وقور دين دا دا ايمان دا فلوشوخ فروانا لأش اصبا كدا حديث الدرس وري دا كتاب رياض الصالحين سخا دا درس بدي سلسلة كمون تقريبا دا دي باب تير باب دا دي حديث الاسطلي وغا ياتونا شي دا دي باب سر تعلق سات واغم الاسطلي دا پينزفا نزوستم باب وباب فضل الزهد دنیا د دنیا نه د بیرغبته او د دنیا سره د مینې نه ساتلو په اړه باندې دا بابو تاسو دا واورېدل چې دنیا دوام او بقا نه لري. دا پاتې کېدونکي ده، دا صرف د یو دمه ځای ځای دی چې سړی پکې دمه واخلي او بیازیتي. مسلمان باید دنیا پورې خپل زړه ونه تړي، خپل غم او فکر دنیا ته متوجه نه کړي، بلکې لوی غم او لوی فکر چې دی د آخرت په کار دی. نو په دې اړه به انشاءالله نور حدیث هم اورو. دې هیله چې خپرونه راسره تر پایه واورئ او ستاسو د خوښۍ او د فائدې وړ وګرځي. راځو څلورم حدیث د بابا اخلو. حدیث د انس رضی الله عنه دی، مختصر حدیث دی. فرمای: وعن انس رضی الله عنه ان النبی صلی الله علیه وسلم قال: اللهم لا عیش الا عیش الاخره. متفق علیه. صحیح روایت دی، امام بخاری روایت کړی دی، 2134، مسلم 1315 نمبر باندې. حدیث کې اشاره دې خبرې ته چې د دنیا جون چې دا موقتی دی، دا فنا کېدونکی دی، دا ختمېدونکی دی. د دنیا په عیش او زندګۍ پسې زړه نه دي تړل پکار. جون خو د آخرت جون دی، د هغه جون خیال ساتل پکار دی، د هغه جون دپاره تیاری کول پکار دی. انس رضی الله عنه وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: اللهم لا عیش، اے الله لا عیش، نه دی جون څه جون، الا عیش الاخره. کوم جون چې دی او کومه زندگی چې دا او د همیشوالی او د بقا او د خوشحالۍ او ښه زندگی ده، هغه د آخرت زندگی ده. او دنیا خو دا زایله کېدونکي ختمېدونکي ده، د دنیا خوندونه خوندونه نه دي. پنځم نمبر حدیث د دې باب دا هم د انس رضی الله عنه روایت دی. فرمایي: وعن انس وعنه عن رسول الله صلی الله علیه وسلم قال: یتبع المیت ثلاثه، اهله وماله وعمله، فيرجع اثنان ويبقى واحد، يرجع اهله وماله ويبقى عمله. متفق عليه. هر کله چې دا خبره ثابته شه چې دنیا خامخا پاتې کېدونکې ده، زایله کېدونکې ده، دنیا لپاره بقا او قرار نشته، که هر څومره مالدار وي، که هر څومره سرمایدار وي، که هر څومره د لوړې عهدې او رتبې او د وزارت او ریاست خاوند وي، خو ډېر زر دغه انسان د دغې رتبې او عهدې او د دغه هغه ظاهره کېږي او ختمېږي زیتي. نو یا خو داسې کېږي چې دغه مال عهده رتبه او دا شیان ریاست وغیره دا د انسان نه یو ځل اخیستل کېږي دنیا کې، او که د انسان نه دا شیان وانخیستل شو نو انسان ته اخیستل کېږي، انسان ته له منځه ځوي. تاسو ګورئ څومره دنیا فنا شو، څومره دنیا، ځوانان، بوډاګان، سپینګیري، بدعمله، نیکعمله، اولیا، نیکان، پیغمبران، یو هم پاتې نشو. اشاعر وی کنه: لو کانت الدنیا تدوم لواحد لکان رسول الله فیه مخلد. که دنیا چیرته بقا لرلی او دنیا فاتې کېدلی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به همیشه همیشه پاتې و. خو دنیا کوم اهمیت نه لري او کومه بقا نه لري نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او دغه نور پیغمبران هم تتللی دي. نو دې حدیث کې وایي: مسلمانه، په دنیا کې تا سره هیڅ شی وفا نه کوي، پاتې کېږي. کوم شی چې تا له په کار راځي هغه نیک اعمال دی، صالح اعمال، د توحید عقیده. دیو جن حدیث کی راضی: یتبع المیت ثلاثه، مړی پسې درې شیان دي. کله چې انسان مړ شي
نو قبر پوری چور سرزی نو دری قسم شیان زی اهل خپل ورور بچی لا او نو خپلوان و ماله د مال مال کی کټ بشتره وی سامان مامان و عمل و ده سر یو خپل عمل ملګری چې کوم عمل کړی نو دا ور سره قبر خواته دی نو فیرجع اثنان دا دوتی واپس شیخ خپل خپلوان او مال متا چې چه ور سره وړي هغه ته واپس راځي ويبقى واحد يوشي ده سر فادكيجي ده مرن رستم ده ملغرتيا كي خوي وكبري وده سر فادكيجي عمله عمل لده ده عمل ده سر فادي لو كده عمله كيري نيك وي خيسته وي ده ده نيك وخيسته ملغره وي خبر كي وصر ملغرتيا كوي ودير سخت و پلاون و تقالب وكي ورصر ملغرتيا كوي ده غر دفاع كوي كيري ده عمل بد وي دنیا كي تل ده پار بد عمل كده وي نو ده عمل نو ورته بد ملګری جوړ شي چې دې ته ډیر به تنگ راځي نو دا عمل بدی د بیا د باندې سپور یو ورته وی کنه دنیا کې ته په ما را باندې سپور اوس په زړه ته سره ګور الله دې موږ بد اعمال نه وسات دا هم صحیح حدیث دی امام بخاری او امام مسلم روایت کړی امام بخاری په 5514 نمبر باندې او امام مسلم 2976 رقم باندې دا روایت راوړی دی دا روایت اخلو بیا به خلاصه رسولو شپغم نمبر حدیث د باب چې دغه هم د انس ابن مالک رضی الله عنه روایت فرمای او عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم انس ابن مالک فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی یؤتی بانعم اهل الدنيا من اهل النار يوم القيامه ويسبغ في النار صبغه ثم يقال يا ابن ادم هل رايت خيرا قط قال هل مر بك نعيم قط فيقول لا والله يا ربي ويؤتي بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة ويسبع صبعة في الجنة فيقال له يا ابن آدم هل رأيت بؤسا قط هل مر بك شدة قط فيقول لا والله ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط رواه مسلم صحيح رواية ده إمام مسلم رواية كرده 2091 نمبر باندې عبارت داسې ده انس رضی الله عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي یؤتی بانعم اهل الدنيا من اهل النار وې د دنیا تر ټولو مالدار انسان تر ټولو نه زیات خجون والا د ښې ژوندګۍ والا انسان برا وسل شي چې په دنیا کې ډېر نعمتونه قسمه قسم مال ریاستونه او مشرانې او د دنیا ټول نعمتونه ول الله ورکړي وي داسې انسان برابر شي چې دا جنت ته نه تللې بلکې دا جهنم والا بوي دنیا کې به هر قسم خوندونه او مزه او نعمتونه څکلي وي یعنی په دنیا کې به ښې مزه کړي وي داسې انسان برابر وسل شي چې د دنیا په ټولو کې د ښو مزو او خوندونو والا انسان خو اور ته به تللی دا به د جهنم والا وي د قیامت ورځ برابر وسل شي خو یوس به فی النار نه په اور کې به یو غوټه ورکړی شي د جهنم په اور کې به یو زری وردن نکی یو غوټه باور کی د دنیا قسمه قسم نعمتونه او لذتونه دا ټول به تجربه کړی وي نو چې کله د جهنم په اور کې یو غوټه ورکړی شي نو بیا ورته آواز وشورته به وایي چې یا ابن آدم اے د آدم زویا هل رأیت خیرا قط تا په دنیا کې چېرته د خیر خوشحالي دا محسوس کړی وه دنیا کې دې څه خوندونه مزې او نعمتونه څکلي وو هل مره بکا نعیم ای په دنیا کې درباندې کوم خوشحالي او د خوند او د مزو وخت راغلی دی ویقول لا والله یا رب الله زما قسم وي که ما په دنیا کې چېرته د زری امره خوشحالي هم لیدلي په ما باندې سره خوشحالي نه ده راغلې یعنی دا یوه غوټه د جهنم به د نه د دنیا ټول نعمتونه لذتونه خوندونه عیش و عشرت به تهیر کړي اعاذنا الله منها الله دې موږ د دغې جهنم نه وساتي ډېر خطرناک قدرمونه ګورو تاسو په دنیا کې سړی هر څومره نشې تماشې خوندونه او ذوقونه وګوري او د دنیا ټول مال والی او دا جون په ټولو سهولتونو کې دا ځان د سهولتونو حاصل کړي خو چې د جهنم یو غوټه یو خوړل نه بیا به ترې هر څه هېر شي الله دې موږ سه حالت نه وسه دارنګه وایي اوتیا بی اشد الناس بوسن را به وسل شي هغه څوک چې په دنیا کې په ډېر سخت تکالیف مصیبتونه او ډېر تنګ جون پې تېر شوی دی ډېر غربت د فقر د مشکلاتو د مصیبتونو ټول عمر دنیا کې بیچاره سرگردانه په مصیبتونو او مشکلاتو کې تیر کړی وي خو دومره وي چې اعمال به نیک وي الله به جنت ورته لیکلی وي فیصبغ سبعة فی الجنة د جنت په نعمتونو کې به یو غوټه ورکړی شي یو ځل به جنتونو ته ورښکاره کړي نو الله به ورته وایي یا ابن آدم
هل رأيت اي بؤس القطة تا دنیا کی تکلیف لیدلو کو مشکل مصیبت در باندې راغلو هل مر بک شدة قط چیرته در باندې تکلیف سختی راغلو ويقول وی بل لا والله نا وی الله زما دی تا ستا په ذات قسمی ما مر بی بؤس قط ما باندې چیرته تکلیف مشکل سره تیر شوی نه دی ان دنیا ټول تکالیف مصیبتونه مشکلات سختین دا به تیر شي او وی بچی نعمتونه خدا دی او ټول به تیر شي د دو خوشحالی او د دومره د زیاتو نعمتونو د وجې نه ولا رأیت شدت قد وی به الله قسم دی که ما چیرته تکلیف لیدلی عزتمندو صفا خبره ده چې د دنیا په ژوند باندې باید دوکه نه شو د دنیا په دې خوندونو خواهشاتو مزو په دې باندې دوکه نه شو باید په دې باندې رانه دین پاتې نه شي آخرت رانه پاتې نه شي د آخرت فکر پکار دی د هغې نعمتونو فکر پکار دی او د هغې عذابونو فکر هم پکار دی چې داسې نه چې د هغې عذابونو ته ورشي الله دې د دغې مصیبتونو نه وساتي اووم نمبر حدیث د دې باب چې دی هغه د مستورد بن شداد نه روایت دی وعن المستورد بن شداد رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم فينظر بما يرجع رواه مسلم مستورد بن شداد رضي الله عنه فرمي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي له ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم وندى دا دنيا بمقابل الآخرت كي ودى دنيا مثال دا آخرت مقابل كي داسد ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم لکه یو سړی خپله ګوته په دریاب اوبو کې نه نه باسي او داسې اوبو کې ډوبه کړي بېرته یې راوچته کړي نو فینظر بما یرجع ودې ګوري چې دې د ځان سره څه شی راوچت کړه په دې ګوته نه نه ایستلو کې چې یو سړی خپله ګوته اوبو کې دننه کړي وایي نه نه باسي د دریاب او بېرته یې راوچته کړي نو یې تاسو وګورئ چې دا انسان په دې ګوته کې څومره اوبه راوچتې کړي نو دغه شانې دنیا د آخرت مقابل کې داسې ده دنیا په شان د دغې ګوتې ده او د آخرت مثال دریاب دی نو معنی دا ده چې هغه جون همیشه همیشه دپاره پاتې دی او ابدي جون دی دنیا دغه د ګوتې لمدوالی دی چې لږ لمده شه او دواره بېرته وچیږي نو دنیا جون همدغه همره دی چې سړی راشي راښکاره شي او بېرته ختمیږي نو جون د آخرت جون دی زندګي د آخرت زندګي ده او د دنیا جون په شان د دغې معمولي لوندوالی دی چې د آخرت مقابل کې آخرت دی یو لوی دریاب لوی زندگی ده او داسې زندگی ده چې ختمېدو والا نه ده نو که چا ښایسته عمل کړی وي نو ټول عمر خوشحاله او ښه جون د راحت او د استراحت جون او که چا اعمال بد کړی وي کفر بېدیني او شرکې کړی وي نو ټول عمر دپاره په عذابونو او مصیبتونو او کړاوونو کې بخته وي الله دې مونږ وساتي اتم نمبر حدیث د دې باب چې دی حدیث د جابر رضی الله عنه دی فرمای وعن جابر رضی الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بالسوق والناس كتفتيه ومر بجدي أسك ميت وتناوله فأخذ بأذنه ثم قال أيكم يحب أن يكون هذا له بدرهم وقالوا ما نحب أنه لنا بشيء وما نصنع به ثم قال أتحبون أنه لكم قالوا والله لو كان حيا كان عيبا إنه أسك فكيف وهو ميت وقال فوالله للدنيا أهون على الله من هذا عليكم رواه مسلم جابر رضي الله عنه فرمي رسول الله صلى الله عليه وسلم يورد في بازار تيردو والناس كتفتيه خلق النبي كريم صلى الله عليه وسلم دوانا تربتا خيو چاب تربتا روانو فمر بجدي أسك ميت في غوري يو دگري يو زي يو مر بچه دو وغنهم پريشوي دي جدي اور کوټه بچې چوي او اسک هغه چې وګونه یې نوې یې پریکشه وی مړو مردار شو فتنه ولو نبی صلی الله علیه وسلم د سیر اوچت کو او د وګي لک پاتې او د وګ نیونی ثم قال به ویل ايكم يحب ان يكون هذا له بدرهم سو دا خو خې سو دا غواړي چې دا په یو روپۍ واخلي په یو درهم باندې دا د ګړې د وزې د مړ بچې چې وګونه منشته دا څوک اخلي نو ټول صحابه ویل ما نحب انه لنا بشيء من هیڅوک دا نه خوښوي چې دا په هیڅ شي باندې وانخلو دا مونږ تش نه اخلو پاتې لا په پیسو باندې مفت هم نه اخلو وما نصنع به په دې مونږ څه کوو دا خو مردار دی ثم قال به ویل اتحبون انه لکم ستاسو دا خوښه ده چې دا واخلئ دا ستاسو شي څوک دا خوښوي چې دا د هغه شي
قال والله لو كان حيا كان عيبا يا رسول الله فالله قسم كدا جوندم و نو دا عيب دغ د چانه خوخي فات لا دا چې دا مردار شوه دي او وګونم پریشي دي انه واسه کول دا خو کندې د یدا د چې وګونه پریشي دي وکې به و مې تون نو څنګه به چې مړ شي او مردار شي خلک یو خو جوندې د چا خوخ نینو چې مړ له مردار شوه دي د چا وسنګ خو شو به پات دا چې پیسې پیو مانه دا چې دا زمونږ نه دی خوخ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم لکه څنګه چې تاسو د دې مړ چیلی یا د دې مړ ګډورې د دې نه نفرت کوي او دام نه خوښیږي او هیڅوک یې نه اخلي نو په الله قسم دنیا چې دا له دنیا اهون علی الله من هذا علیکم دنیا د دې نه ډیره سپک او ذلیله ده د الله په نسبت باندې د دې د ګډې د بچی نه یا د دې د وزې د بچی نه د دې نه دنیا د الله په وړاندې ډیره زیاته سپک او ذلیله ده لکه څنګه چې تاسو دغه د ګډې یا وزې د بچی نه خوښوئ نفرت ترې کوئ سپکې ګڼئ هیڅ قسم حیثیت نه لري ستاسو په نسبت باندې نو دنیا د دې نه هم ډیره زیاته ذلیل او سپکه ده د الله په وړاندې یعنی د دنیا کوم قدر او قیمت د الله په وړاندې نشته نو ولې په دنیا باندې خپل آخرت تباه کوئ ولې په دنیا باندې خپل جون تباه کوئ هغه دنیا چې د الله په وړاندې هیڅ قسم قدر او اهمیت نه لري هغه دنیا چې هیڅ قسم بقا نه لري پیغمبر وایي په الله قسم دنیا الله ته د دې شیانو نه هم ډیره زیاته بې اهمیته ده صحیح روایت د امام مسلم د 2950 رقم باندې ذکر کړ چې الله نور حدیث به مورو راځو د دې څلور حدیثو لنډې شرح ته استانو تاسو حدیث واورید او داغې باړه مو واورید درې نبی اشاریه یو دې بعد کې امام نووي راوړي دا حدیث کې دا خبر بیان شول چې دنیا نعمتونه څه نعمتونه نه دي د آخرت مقابل کې د دنیا جون څه جون نه دي بل دا چې د دنیا دغه نعمتونه او دا جون دا قرار نه لري بقا نه لري ډېر زر زایل کېږي ختمیږي زړیږي بدبویه کېږي او د آخرت نعمتونه د آخرت خوشحالۍ نه د آخرت جون دا تل دی همیشه دی نه ختمیږي او نه په هغه کې تغییر راځي نو نعمتونه خو د آخرت نعمتونه دي اولنی حدیث کې تاسو واورئ کوم چې د انس رضی الله عنه نه روایت نبی کریم صلی الله علیه وسلم ملګرو ته چې اللهم لا عیش الا عیش الاخر الا عیش الاخر الله زندگی خو د آخرت زندگی ده دنیا دا تکالیف او دا مصیبتونه او د غمونو ډک جون دا هیڅ جون نه دی معنی دا چې ښه جون د خوشحالۍ جون د راحت جون باقی پاتې کېدونکی جون دا خو د آخرت جون دی الله د آخرت هغه ښه زندگی مو نصیب کړي که د دنیا جون هر څومره د سړي د خوشحالۍ او د راحت شي خو بیا هم پناه کېږي او بیا چې کله انسان په کې نیک عمل ونه کړي نو دا خو بیا سراسری تاوان دی دیو جن ورپسې حدیث کې وي چې د دنیا تر ټولو خوشحاله انسان براوسه چې په دنیا کې د خوشحالۍ جون کړی د راحت په نعمتونو او په مالونو کې مالامال وي داسې انسان براوسره شي ټول عمر په دنیا کې په خوشحالۍ نو په لذتونو او په خوندونو شوقونو کې تیر کړی وي خو د جهنم پیسله به پیشې وي نو د جهنم په اور کې به یو غوټه ورکړی شي یو ځل به بیا پکې دننه شي بیرته به راویستلی شي بیا به ترې تپوس وکړی شي یبن آدم اهدا آدم زویا چرته عمر کې د خیر خوشحالي راحت دا لیدلې دي چرته کوم نعمت دی په دنیا کې سکلو نو دی بس الله والله یا رب الله زما دی تا په ذات بسمی ما مانی چرته په دنیا کې خوشحالي نه دراغلی ما چرته د راحت او د سرور او د خوشحالي جون نه دی تیر کړی دا هر څه به تیر شي الله اکبر ځکه د جهنم په دغه یوې غوټه باندې به د دنیا ټول نعمتونه تیر شي ځکه مونږ ویلو چې د دنیا د آخرت مقابل کې هیڅ شی نه دی نو عزتمندو دا وایي چې بیا به د هغه چا به څه حال وي چې د هغه ټول عمر په جهنم کې ټول سرو کار یې د جهنم د اور سره وي اعاذنا الله منها الله الله بیا د هغه چا مثال بیان چې ټول عمر په دنیا کې په تکالیفو مشکلاتو مصیبتونو فقر کې ولګه کې تنده کې تیر کړی وي بېوزلي وي خلکو رټلې شړلې وي بیچاره یو ورځ هم چرته د راحت او د خوشحالۍ نه وي تیره کړې خو د الله په وړاندې کاغذونه صفا وي را به وستلی شي او د جنت په نعمتونو کې به ورته یو غوټه ورکړی شي یو ځل به ورته وښولی شي بیا الله به ورته وایي چې د آدم زویه دنیا کې در باندې تکلیف مصیبت مشکل لکه څنګه راغلې وه دا به وایي چې الله هیڅ را باندې نه دي راغلی هیڅ ټول عمر مې خوشحالۍ کې تیر کړی دی یعنی هغه نعمتونه هغه تکلیفونه مصیبتونه او هغه سختۍ نه به تیرې شي د جنت په دې یو ځل کتو باندې الله دې زموږ استاد نصیب کړي بیا بل حدیث د جابر رضی الله عنه هغه تاسو تر وړاندې ذکر شو چې
چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ بازار کې تیرې دو چې د وضو یو ورکوټ مرغوم یو او وګونه پرې شو یا کونډې وګونه نو ترونه نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم بازار کې تیرې دو دای دی وګ نشوونی او راښوتې کوم ملګری د شاوخه ولاړو ډیر ملګری راغون شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو ته ویل څوک دا خوښي چې دا په یو روپۍ واخلي هغه یې رسول الله مونږ دا نه خو دا مردار شی دی او بل دا چې غوږونه هم نشته دی که دا ژوندی هم وي خلک یې نه خوښوي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل ستاسو دا خوښه ده چې دا ستاسو شي وایخلی څوک یې ځان سره یوسي نو ټول ویل یا رسول الله دا زمونږ خوښ نه دی بلکې دا ژوندی هم دا د چا نه خوښېږي نو پاتې دی چې دی لا مردار دی او مړ دی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویل دا چې تاسو د دې نه نفرت کوئ کرک کوئ دا سپک ګڼئ نو په الله قسم دنیا د دین هم ډېره زیاته سپکه او ذلیله او بې اهمیته ده د الله په وړاندې مانا د دنیا جون پسې زړونه مه تړئ جون دنیا پسې کیږئ مه دنیا خپل مقصد مه ګرځوئ د دنیا دپاره آخرت مه تباه کوئ د دنیا په راغونډولو باندې خپل ایمان خپل عقیده خپل اسلام مه خرابوئ پیسې درنه بلته پاتې کیږي او ته به خپل ایمان خراب کړي مونږ ګورو که نه مال دولت کاروبارونه هم دا هم ګډ وډ دي د سود دي راغونډوو مال هغه بل چاته پاتې کیږي او خپل ایمان پرې تباه او برباد کړو دروغ دوکا خیانت رشوت وغیرہ پتہ سر دا مال جمع کو سر دا دین شدا دنیا هیڅ قسم اهمیت نه لري د الله په وړاندې دنیا ډیره بس پکاو ذلیل ده د الله په وړاندې دی مردار ورغه مینه چې وخت کړو وګونه هم نشته معنی دا هیڅ شنه ده خو د دې باوجود هم کې یو سړی نیک صالح اعمال وکي مونږ او داس پابندۍ سره په صحیح طریقه قران تلاوت خو خو اخلاق د توحید عقیده دا مسلمانان سره خېګړه د مسلمانانو حقوق نه غصب کول چاته ازار او ضرر نه رسول دا نیک عمل چې انسان وکي نو د آخرت دپاره دا یو مزرعه شوه نو د دنیا او د آخرت سعادتونه او خوشحالۍ نه ورته ده نصیب شي او هغه څوک چې ځان غافل وي یا په زوره ځان غافل کړي په ځان کې کسالت او سستي پیدا کړي او دا د دنیا دا یو څو ورځې دي داتې په لهو لعاب او بېهوده کارونو کې تېرې شي هیڅ عمل ونه کړي نو د دنیا او آخرت بدبختی د دې انسان په نصیب کیږي دنیا هم تاواني شو او آخرت هم تاوان د دنیا جون هم تداسې لاړ هیڅ یې ونه کړل او آخرت له هم دا شان تش تور لاړ چې هیڅ عمل ورسره نشته دې وجنه سورة زمر کې الله وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واهلیهم یوم القیامة الا ذلك هو الخسران المبین دې خلقو ته وایه چې یقینا پوره او کامل تاوانیان هغه څوک دي خپل نفسونه په تاوان کې غورځول دي د دنیا لږ ټیم دی فرصت دی په دې کې دی د دې نه ګټه نه اخلي دغه لږ ټیم د ضایع کو دای په ناروا او بیهوده کارونو کې لهو لعب کې په خوبونو کې په نشو تماشو کې په بې ځایه مجلسونو کې تیر کو کوم عمل یې ونه کړ خپل بچي هم تباه کړل الا ذلک هو الخسران المبین خبردار ګوره دا ډېر خطرناک تاوان دی ځکه چې هلته بیا ډېر افسوس کوي انسان ډېر چغې به وایي ډېر ارماندونه به وکړي خو هلته بیا پیدا نه ورکوي دې وجهې الله سورة عصر کې فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله وایي زمانه ګوا ده زمانه قسم چې دا انسان پکې اوسېږي او د انسان جون د زمانې پورې تړلی دی هر وخت او زمانه په دې ګوا ده چې انسان جنس انسان په تاوان کې دی څومره انسانان چې دي دا ټول تاوانیان دي ټول له خپل ځان سره زیاتې ظلم کوي خپل ځانونه هلاک کړل هغه ابدي ژوند دی د دنیا په دې معمولي ژوند باندې خراب په تاوان کې غورځو الا الذين امنوا البته یو څو صفات دي که دا صفات په کوم انسان کې راغلو نو دغه انسان د تاوان نه بچ دی دا به بیا قیامت کې هلته ارمان او افسوس نه کوي دی به کامیاب وي دی به خوشحاله وي دی به په دنیا په دې تکالیف او مصیبتونو چې په ده راغلي په دې به دی ارمان نه کوي بلکې دی به خوشحاله وي یعنی هر انسان هر بني آدم دا تاواني دی مګر هغه خلک چې دا اوصاف په کې وي چې کوم قرآن ذکر کړي دي وروستو الا الذين مګر دا هغه صفات والا هغه کسان دا په تاوان کې نه وي دا به افسوس او ارمان نه کوي آمنو چې دنیا کې دوی ایمان راوړی او په دې خپل ایمان ثابت قدم پاتې شوي دي الذين آمنوا ثم استقاموا چې ایمان راوړی بیا په دې ایمان کلک ولاړ دي ځینې خلک ایمان راوړي بیا د دنیا د خواهشاتو شهواتو لذاتو او دانګې نعمتونو خوندونو د وجې نه هغه واپس ایمان نه وځي
خواهش پرست شي عیش پرست شي نه نه چې ایمان راوړی په دې ایمان باقي پاتې وي وعامل الصالحات یوازې د ګور دا کاره دلیل دی په دې باندې چې تش ایمان راوړل پیدا نه ورکوي تر څو پورې چې ده سره عمل صالح نه وي کړی وعامل الصالحات او بیا د ایمان تر څنګ عمل صالح کوي اشاره د دې ته چې عمل که یو سړی هر څومره نیک عمل وکړي او ایمان یې نه وي نو دغه عمل هیڅ فایده نه ورکوي عمل لپاره شرط ایمان دی وتواسو بالحق او بل کار دا چې د حق توصیه کوي د حق وینا کوي پخپله په حق ولاړ نور هم حق ته دعوت کوي نور ته هم د حق وینا کوي دا آیت اصل کې دا رد دی په هغه چا باندې چې هغه مړه ای د بل چا کار کار مه لرئ بس خپل ژوند تېروا څوک روا کوي او که ناروا کوي چا سره کار مه لرئ دا خو بیا ایمان نه شو نه وتواسو بالحق د حق وینا به کوي د حق مسله به بیانوي د حق طرفداري به کوي د حق ملګرتیا به کوي حق بیان به کوي او چې کله ته حق بیانوي نو تکالیف به راځي قرآن په دې گواه دی د پیغمبرانو ژوند او سیرت په دې گواه دی چا هم حق بیان کړی دی هغې باندې تکالیف مصیبتونه زندانونه وال ټکول بدې ردې دا راځي د یو ځای نه ویستل شړل نو یې وتواسو بالصبر صبر به کوي نورو ته به هم د صبر تلقین کوي نورو ته به هم د صبر وینا کوي چې ورونو مصیبتونه مشکلات به راځي دنیا کې او خاص کر حق پرستو باندې نو تاسو به صبر کو نو صبر بیا اقسام دي کنه یو د دنیا په مصیبتونو تکالیفو باندې په دین باندې په دین کې چې پته راځي په دې به صبر کوي یو دا صبر دی چې خپل ځان به د ګناهونو نه ساتي د دنیا د لذتونو خوندونو شوقونو نشو تماشو نه به ځان صبری د الله په دې احکامو باندې کلک پاتې کېدل دا هم صبر دی په دې به کلک ودرېږي او نورو ته به هم د دې تلقین کوئ نو چې دا څلور صفات په چا کې دغه انسان کامیاب دی او ده ته به الله جل شانهو د دې نیکه بدله ورکوي نو راځو د دې باب نهم حدیث ته دا لن خلاصه مو مخکې د دې نور حدیث ذکر کړه حدیث د ابو ذر رضی الله عنه دی فرمای وعن ابي ذر رضی الله عنه قال كنت امشي مع النبي صلى الله عليه وسلم وزو یو ورځې د نبی کریم صلى الله عليه وسلم سره روان وم حدیث متنفل بیا پاړوالو كنت امشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في حره بالمدينه فاستقبلنا احد فقال يا ابا ذر قلت لبيك يا رسول الله فقال ما يسرني أن عندي من مثل أحد هذا ذهبا تمضي علي ثلاثة أيام وعندي منه دينار إلا شيء أرصده للدين إلا أن أقول به في عباد الله هكذا وهكذا وهكذا عن يمينه وعن شماله وعن خلفه ثم ثار فقال إن الأكثرين هم الأقلون يوم القيامة إلا من قال بالمال هكذا وهكذا وهكذا عن يمينه وعن شماله ومن خلفه وقليل ما هم ثم قال لي مكانك لا تبرح حتى أتيك ثم انطلق في سواد الليل حتى توارى فسمعت صوتا قد ارتفع فتخوفت أن يكون أحد عرض للنبي صلى الله عليه وسلم فأردت أن أتيه فذكرت قوله لا تبرح حتى أتيك فلم أبرح حتى أتاني فقلت لقد سمعت صوتا تخوفت منه فذكرت له فقال وهل سمعته قلت نعم قال ذاك جبريل أتاني فقال من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة قلت وإن زنى وإن سرق قال وإن زنى وإن سرق متفق عليه عجيب حديث أبو ذر رضي الله عنه فرماي وزاد رسول الله صلى الله عليه وسلم سر روان كنت أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في حرة حرارة داقو شړې زیاته وي چې ټولې تیږې او کاڼې پکې وي او د لمر تورې کړې وي هغه ځمکه او هغه ځای ده چې هغې کې ټول کاړه او تیږې وي او د لمر تورې کړې وي ګرم ځای وي مدینه کې دا شانې کالجن ځای کې روان وو نو ګورو چې مخې ته احد غر راغی استقبل احد احد غر راغی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم راته ویل یا ابا ذر اے ابو ذر ما ورته ویل لبیک یا رسول الله حاضر یم اے د الله حبیب ستا خدمت کې امر کوی فقال ما يسرني أن عندي مثل أحد هذا ذهبا تمضي علي ثلاث أيام وعندي منه دينار ونخش علي مالا داتي ما سرد أحد دغرق قدر زر سروي تمضي علي ثلاث أيام بل ما دري ورزي تيريشي وعندي منه دينار ودري ورزي بس ما سر يوروبي ويأسل كما دير دنيا وما نخش علي خوك إذا بدي خش علي قم چكو ما سرد أحد غرام رحم سر زروي چې درې ورځې نه تېرې شوې او ما سره یو دینار پاتې وي هغه هم چې د قرضدار دپاره مې ساتلی وي او دغه پیسې زمدسې د الله په لاره کې غریبانو مسکینانو یتیمانو بېوزلانو ته همدسې ایشم او تقسیموم هېڅ را سره پاتې نه
الا شین ارسدوه لدین مگر لوگ دمر پاتی چا د چا خرج یو غور کم نور نو مال ساتل جمع کول مان خوشاله الا انا اقول دل د قول مرال دا د فعل نا کنایه ده بلکې زه وای من ما زبر داس یو کم د الله په بندگانو کې ها کذا و ها کذا ان شداد د شو داد د شو ها کذا و ها کذا داد دل ور کې دال تو لګوي ان یمین وان شمالی د خی طرف او چپ طرف شاته رست وبیم دې رسول الله صلی الله علیه وسلم روانه وقاله ان الاکثرین خبردار شي هغه څوک چې مال دولت دنیا جمع کوي الاکثرین هم الاقلون دوی به قیمت کې نه کمې رتبې د کمې درجې خاوندان وي د قیمت په ورځ باندې دوی به معنی کمزوري وي دوی به غریبان وي فقرا وي د قیمت په ورځ باندې او الله دې موږ د قیمت د فقر نه وساتي ځکه هلته نیک اعمال پاتې کیږي نا خالب چې دنیا کې ډیر مال ګټلې وي ډیر مال او شتمنی او دولت یې را جمع کړی وي دوی به قیمت کې تر ټولو غریبان او فقیران وي زمان د چا مال بې والی د چا حقوق بې غصب کړي چا سره ظلم کړی په چا تجاوز کړی او دا به ټول قرضداري قرض اخلي تر دې چې بیا به ورسره څه پاتې نه شي نو د خلکو ګناونه به هم دته بشا شي او مګر هغه څوک چې الله له مال دولت هم ورکړی او د دې دولت سره قاله بالمال او د خپل مال کې داسې کار کړی وي هاکذا و هاکذا و هاکذا نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشارے وکلی چی فخی طرف منا یارانو دوستانو تے مر کرے چپ طرف خپلوانو گاونڈینو تے ور کرے مخی تا ورست دی ٹول کی مال لگا ولے و دا مال دا دا پارا سبب دا اللہ دا بندگی جوڑ شوی وی دا اللہ پا دین کی مصرف کرے وی خی چپ و مخی تا ورست و قلیل ما هما ویل او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویلے چی دیسی خلق دیر کم دی چی اللہ مال دولت ور کی مالداری ور کی و بیا بکی دیسی سبت راشی چی دا د دین په کارونو کې دا الله پلار کې ولګي تاسو ګورئ کنه موږ ټول مسلمانان اوس هر درجه ډیر زیات مالدار شوی دي دا بنگلې او کورونو پارکونو غاړې موټر دا شین دی او د دې الله په دین کې یو روپۍ نه لګي دا الله کورونو خلګي چاندي یو کوڅه په کوڅه کې بګلې موټرو کې لاس دا لګولي یو یو روپۍ راوړلې او دا خلګ د کورونو یربونو خاوندان دي دا وا خورې د تفریح او دارنګ د ساتيري زینو جوړي او دا الله په دین کې نه لګي ثم قال لي بيارتا رسول الله صلى الله عليه وسلم مكانك لا تبرح حتى اتيك خپل ځای قائم اوسه خپل ځای کینه چې ونه خوځيږي زه درته راځم بیا رسول الله صلى الله عليه وسلم منطلقه في سواد الليل د شپې په تیار کې زمانہ وړان دی لاړ حتى توار تر دې چې پټ شو دې تورته مو تیار کې نو لګوستم سمعت صوتا قد ارتفعت اوازونه مې واورېدل چې اوچت رسول الله صلى الله عليه وسلم سره غړېدو فتخوفت ان يكون احد عرض للنبي صلى الله عليه وسلم ډېر ویرېدم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته څوک لاره کې ولاړ لې او څوک ته ضرر ونه رسوي فارت ونه تیه اراده مې وکړه چې خواله راځم خو بیا مې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره رایاد شو راته ویلې وذکرت لو قوله لا تبره حتى اتيك چې ته به دې ځان نه خوځېږي زه درته راځم نو مې داغه مخالفت رانش صحابه ډېر زیات تابعدار د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قول او د فعل نو فلم ابره حتى اتاني ذل د خپل ځای باندې ناسوم ولاړم تر دې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راته راغی فقلت نو ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سمعت صوتا تخوفت منه ساوازونه مې واورېدل زه ډېر زیات غبراو شوم ویلېدم نو ما ورته دا قصه ذکر کړل چې اراده مې وکړل چې درشم خدا خبره سره آیات شو چې په خپل ځای ودرېګ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویل هل سمعته تاسو ما دا آوازونه واورېد ما ورته ویل چې او یا رسول الله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویل دا که جبريل دا جبريل علیه السلام واتانی ما ته راغلی او فقال راته ویل من مات من امتك لا يشرك بالله شيئا اسوک چی ستو متی مرشی او د شرک نی وکړه دخل الجنه دی به جنت ته دی اللهم اجعلنا منه اسوک چی د رسول الله صلی الله علیه وسلم متی او شرک نی وکړه او د مرشی دی به جنت ته دی قول تو یا رسول الله وان زنا وان سرق اگر که د غلا زنا قتل او نور گناونه کړی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل وان زنا وان سرق اگر که زنا او غلا یې کړی وی چې د شرک نیوی کړی دا به جنت ته ځي الله اکبر ډیر د امید د توقع درجه زیر دا حدیث کې ډیر لوی رجا ده امید ده دا چا د پاره چې هغه شرک نیوی کړی الله دې موږ تاسو د شرک نه وساتي ډیر خطرناک مرض دی ډیر لوی ګناه ده او شیطان ډیر زیات کوشش کوي چې انسانان په شرک کې واچي ځکه د شرک نه به خلاصېدل ډیر گران سر کی ذکر شیطان شرک انسان تا دا عبادت پر شکل اختکار کی دارنگی بدعات غلا زنا قتل وغیرہ چی سڑے ہوکی پیمان چیزا گناہ را نوش او شرک منگا و تاسو مانی دا عبادت پر شکل کی گئی لکہ اس چیزا منگ زیاد مسلمانان بکی اختکڑی دی سوک قبرونو ترا مدد شوی سوک دا قبرونو نا زیرتو نا کی دا
د قبرون تاویږي را تاویږي قبرون د سجدی کې څوک د پیرانو عبادت کوي پیرانو ته پخپو کې پریوزي سر ټیټي دا ټول شرک دی څوک مړو ته را مدد شوای څوک پیرانو ته چغې وای څوک ساحرانو جادوګرو پسې ځي هغه د الله سره شریک کړی دي هغه عبدانان جوړ کړی دي او چا اولیا او پیغمبران چا پیریان چا بوتان نو عزتمن او چا حرقی او مزارونه خطرناک شیان دي دا شرک دی دی نه ځان وساتئ نو د حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل زما په امت کې چې هر څوک داسې مړ شي چې هغه شرک نه کوي الله به جنت ته بوزي اگر که دی ډېر ګناهګار پاتې شوی وي عزتمنو مونږ او تاسو ټول ګناهګار یو شرک ډېر خطرناک عمل دی باید د علماو نه پوښتنه وکړو چې شرک څه ته وایي شرک وپېژنو او که لا زیات معلومات غواړئ نو منار اسلامي راډیو سره پاتې شئ په دې باندې ځانګړې خپرونې روانې چې شرک څه ته وایي نو عزتمندو الله دې مونږ او تاسو ټول جنت ته بوزي خو شرک داسې ګناه ده داسې جرم دی چې دا چا کړی وي دا کار څونه نیک عمل هم وي دا انسان جنت ته نشي تللی په دې شر چې د مرګ نه مخکې توبه نه ایستلې الله دې مونږ او تاسو دې وساتي دا بل حدیث لسم نمبر د ابو هريره تنه د فرمایي وعن ابي هريره رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو كان لي مثل احد ذهبا وكثرت زما دفر د احد د غرام رسر زروين ول سرني ما دا خوشالوي ان لا تمر علي ثلاثه ليال تیری نشی پا مامانی دری ورزی وعین دیمی و شیر او داغین دیما سرسی شفاتی این دا همی خوشحالی چی دو غرام رسر رسر یا دری ورزی نی تیری شی چی دا ما لگولی این اشاره دا انفاق تا سخا تا الا شین ارسو دو حولی دین مگر لگ دومر شی چی مزید قرض دا پارا و ساتم چی دا چا قرض را باندی دین علاوه ایچ شی ما سر پاتی نش دا بل حدیثم دا بحوری رضی اللہ عنہ دی و لسم دی باب وي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انظروا الى من هو اسفل منكم ولا تنظروا الى من هو فوقكم فهو اجدر الا تزدروا نعمه الله عليكم رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائل انظروا الى من هو اسفل منكم ده الله بندگانو کله چې تاسو په دنیا په جون کې تشويش او فکر او سوچ پیدا شید د دنیا د مالداري یا د غربت په وجه نو ځان نخکته خلکو ته وګوري اسفل منكم ولا تنظروا الى من هو فوقكم هغه چاته وګوري چې هغه مالدار دی او تاسو نه ډیر زیات د شتو خاوندان دي فهو اجدر الا تزدروا نعمه الله عليكم نذكر تاسو د ځان نخته خلکو ته وګورئ نو تاسو به د الله د نعمتونو قدر او قیمت پیژنئ او د الله د نعمتونو شکر به درنونه شي د الله نعمتونو اهمیت به تاسو معلوم شي عزتمن د الله صحت درکړي د بل چا صحت او ځواني تم تلوسه د چې دا ګوره د الله ځواني ورکړي زمانه نه لاندې خلکو ته وګورئ څوک شلی څوک ګډین دي چې خپې نشته څوک بیچارهګان چې داسې دي چې لاسونه نشته د چا سترګې نشته د چا غوګونه نشته همیشه د خپل ځان نخکته رتبې والا خلکو ته ګورئ نو تاسو به د الله د نعمتونو احساس وشي بیا په دنیا کې د چا مال او هوس ده د چا مال او د چا جایداد او دې ته به هم بیا تلوسه نه وي دې ته به ستاسو هوس نه وي دې ته به هم بیا فکر او سوچ نه کېږي تل دپاره د خپل ځان نخکته کمزورې طبقې خلکو ته ګورئ چې الله شکر دی چې زه خو لا روغ یم زه جوړ یم مالا خو دې لا دومره څه را کړي دي شپه ورځ مې سبا کېږي یا الله ته دې نورو ته وګوره او دولسم حدیث هم د ابو هریره رضی الله عنه نه دی دابو فرمای وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعس عبد الدينار والدرهم والقطيفة والخميصة ان اعطي رضي وان لم يعط لم يرضى ابو هريره رضي الله عنه فرمای تعس عبد الدينار هلاك بش او هلاك ده برباد ده دينار بندا او سوق چی سرو کار دي روپيو دالر او درهم سره بس ده پیسو بندي که پیسې دي ورکلي خوشاله دي که پیسې دي ورنګلي خپي کو ویسې دی ورکلی خسړې دی کور دی نکړې د ټولو بد هلاک دی شي هغه بنده دو دینار او درهم ول قطیفه قطیفه او خمیسه قطیفه هغه جامې ته ویل شي چې هغه لهو خمل شړې شي بورو دغه ولري لکه وړې او خمیسه مربع صادر ته ویل شي څلور ګوټه صادر یا کمبل وې د کمبل د شړې وړې او د روپۍ درهم بنده دی تبا شي هلاک شي اینو اعتی رضی که چل تو دا شی ورکین خوشحالی و ایلم یو تالم یرده که نی ورکین بس نی خوشحالی مانا دا غا هم و فکر جون دو دنیا پده شوی نو پسی نخطه دی دول سنگار جامع روپی پول پتی دا شوی اندی که دا او تا ملاوی گی نو صحیح سره دی که دا نی نو بلکل در دنیا تر طول با داخلاق انسانی دانگی دا بل حدیثم دا ابو هریره رضی عنه دا فرمای قال لقد رأیتو 70 من اهل صفه وی دنیا پا جون پوری دنیا پا زندگی پسی عيش وعشرت بس زولت تلل ندي بكا لقد رأيت 70 من أهل الصفة ما منهم رجل عليه رداء إما إزار وإما كساء قد ربطوا في عناقهم
فمنها ما يبلغ نصف ساقين ومنها ما يبلغ الكعبين فيجمعه بيده كراهية أن ترى عورته. أبو هريرة رضي الله عنه فرماي ولقد رأيت 70 من أهل الصفوية قسم دي ماوي أو يا دوية ونزيت ده صفي شاگردان چې د نبی صلی الله علیه وسلم اولنۍ مدرسه و تاسیس کړې و په مسجد نبوي کې تقریبا اویا کسان ملګري ما دسې لیدلي وو چې دسې ما منهم رجل علیه رداء دا اویا په کې داسې وو چې دغې کې د یو سړی هم څادر نه و یعنې چې یو یې لنګ والی وو زیاتي څادر وي اما ایزار یا به یو لنګ به والی وو و اما کسان یا به یوه شړۍ به ورسره وه کمبله وندګې چې وژغون نه به جوړه وه قدره به توفی انات کوم چې خپل څټ کې به تړلې او ځان به په کتاب پټ کړې ازغی یا غنی به پکې خې وي ومن هم یبلغ نصف ساقین د چا به تر نیمای پوندو پورې رسیدل ومن هم یبلغ الکعبه نو د چا به تر دې گټیو پورې چادر به چې ځان به چاپیر کړې بیاج ما او بیادی او په دې لاس باندې به دې سیدا څنډې ولې نیولې وي د پلوونه کراهیت ان تر عورت او د دې نه چې عورت مې ښکار نه شي بیچارهګانو یو څادر به ځان نه به را چاپیر کړی او دا پلوونه مې ولس نیولی چې عورت مې ښکار نه شي. الله عزتمندو دا د رسول الله سلم ملګري هغه صحابه چې الله ورته په دنیا کې د جنت زیری ورکړی د دنیا ستوري په دین کې د هغوی داسې ژوند و که چیرې د دنیا قدر و قیمت د الله په نس باندې وی نو دوی ته به یې ورکړی وی ولې چې الله ورته په دنیا کې د جنت زیری رالیږلی او دا ما وتاله چې الله مال او دولت او عیش او عشرت او قسم قسم کالی جوړې جامې خوراکونه راکوي دا وګوره د دې دا مانند چې موږ د الله ډېر خوښ یو یا موږ د هغه صحابه نه خوښ یو بلکې دا امتحان دی مسلمانه دا استدراج دی الله موږ ګوري نه سبب عمره نشي الله دې موږ د الله دې نیولو نه وساتي. او بل حدیث دا یو حدیث اخلو بیا لنډه خلاصه لو ورونه ټیم هم را سره کم دی دا هم د ابو هريره رضی الله عنه روایت دی فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دنیا سجن المؤمن و جنت الكافر دنیا د مؤمن لپاره زندان دی محبس دی او د کافر دپاره چې دا جنت دی کافر په عیش او عشرت او منډې ترډې او دارنګې خوشحالۍ نه وو مستۍ نه کوي مسلمان به لکه سړی چې په بند کې پابند اوسیږي په محبس کې دغه شانې پابند جون به کوي دته داسې ازادي نشته چې دی هر قسم عیش او عشرت او شهوتونه او لذتونه دادی ازمه او دادی خوري بلکې دا به محدود زندگی کوي د شرعي حدودو ترمنځ. تقریبا څوارلس احادیثو ولوستل د تېرې خپرونې سره کوم حدیث چې موږ ولوستل قدرمنو اورېدونکو دا ټول په دې دلالت کوي چې دنیا سره مینه نه دي ساتل پکار دنیا باندې زړه تړل نه دي پکار دنیا خپل مقصد نه دي ګرځول پکار د دنیا په جون باندې دوکه کېدل او مغرور کېدل نه دي پکار. دا بوزر حدیث موږ تاسو واورید چې رسول الله سلم وایي چې ما دا خوشحالۍ که د وهود د غرام سره زر راسری او درې ورځې نه تېر شي چې دا ما مکمل د الله په ولاره کې یتیمانو مسکینانو بېوزانو ته دین چې څومره لارې په دې ټولو کې مصرف کړی وي او هېڅ شی مې نه وې پرېښی مګر دومره چې د یو قرضدارې قرض یو هغه پې ادا کړم. دا حدیث په دې دلیل ده چې نبی صلی الله علیه وسلم د ټولو نه ډېر زیات زاهد و ازهد الناس فی دنیا یعنې هغه په دنیا کې هېڅ قسم مینه او رغبت نه ساته که دومره سره مې هم شي دا درې ورځو پورې ځان سره نه ساتم ځکه نبی صلی الله علیه وسلم مال جمع کول نه غوښته مګر دومره وې چې د چا قرض او د چا حق را باندې چې هغه حق ته ادا کړم. همدغه وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله وفات کېدو د هغه زغره چې وه د یو یهودي سره ایښې وه او د هغه سره ګاڼه ایښې وه نبی صلی الله علیه وسلم ته څه وربشې اخیستې وې د خپلو بچو دپاره د خوراک دپاره او په هغې کې خپله زغره د هغوی هغه سره ایښې وه چې که ما دا مال د پیسې دغه مې ده واپس نه کړ د دې قیمت دا زغره به پکې ته واخلي. داسې حالک که چیرې دنیا الله ته محبوبه وي که د دنیا قدر و قیمت د الله په وړاندې وي د ماشې د وزر امر هم وي نو الله جل شانهو به خپل پیغمبر ته نه وي محروم کړی د ټولو نه لوی مالدار او لوی سرمایدار به رسول الله وي. دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که چیرې د دنیا قدر و قیمت الله ته د ماشې د وزر امر وي نو کافرو ته به د اوبو ګوټ هم نه وي ورکړی. بیا فرمایي په دنیا ملعونه ملعون ما فيها دنیا لعنتي ده او هغه څوک چې په دې کې ورډوب شوي دام لعنتیان دي الا ذکر الله وما والا مگر هغه څوک چې د الله دغه مال او دولت د الله په ذکر کې د الله په بندګۍ او عبادت کې واغ څه چې د دې متعلق د دې کې ولګي او دارنګه د لعنت نه بچ دی عالم او هغه څوک چې متعلم وي او دا نور شیان چې دي ګوره دا خامخا په انسان لعنت ته بوزي او د لعنت په کارونو کې اخته کوي مگر هغه څوک چې د الله په طاعت کې د مال او دولت ولګي نو دا به محفوظ وي. دارنګه قدرمن مزوم کې دا حدیث هم تاسو واورئ د ابو ذر
هغه څوک چې ډیر مال جمع کړی ډیر مالدار دی د قیامت ورځ به تر ټولو دا فقیر او مسکین وي د ټولو نه به دا ډیر کمزوری وي په اعمالو کې هم المقلون یوم القیامه مانا دا هغوی اعمال به په قیامت کې تر ټولو کم وي هغه څوک چې په دنیا کې ډیر مال دولت لري دا هغوی اعمال به قیامت کې تر ټولو کم وي ځکه چې عیش و عشرت کې انسان کې غرور تکبر سرکشی راځي او د الله د دین او د الله د رسول د طریقو نه بغاوت راځي ټول عمر دا په عیش و عشرت او خوندونو او ذوقونو کې اخته وي الله ته یې اعمال ختم شوي وي الله یې موږ داسې مالداری او داسې اعمال نه وساتي چې هغه د سړي دپاره د شرم او د خسران سبب کیږي ځکه اکثر انسان چې مالدار شي هغه بې پروا شي تکبر غرور پکې راشي دنیا یې غافله کوي نو د دنیا ډیرولو کې اخته وي آخرت طرف ته توجه بیخي کمیږي وقف وقف باندې الا من قال لکه نبی صلی الله علیه وسلم مگر هغه څوک چې دا مال د الله په لارو کې خور ورو شیندي هر ځای کې چې د الله د دین دپاره ضرورت پیدا کیږي شرعي ضرورت وي دی پکې خپل مال لګوي نو دغه انسان بیا اوچتې مرتبې والا دی پکې دارنګ یا حدیث کې موږ دا واورید هغه څوک چې مړ شي او شرک نه کړي دا به جنت ته ځي اگر که دنه زنا غلا قتل وغیره هم شي نو دا یو لویه توقع امید دی مسلمانانو ته چې مسلمانانو که هر څونه ګناهونه درنه شي الله نه بخنه وغواړئ توبه وباسئ او شرک پرېږدئ شرک وغواړئ شرک سره الله هېڅ قسم بخنه نه کوي شرک چې د چای هغه هلاک و تباه دی او دارنګې دا خبره هم ثابته چې هغه څوک چې مړ شي مؤمن مسلمان دی خدای ګناهګار دی لوی لوی ګناهونه یې کړلي نو الله جل شانهو ته ګناهونه معاف کوي امید دی چې الله به ورته معاف کړي ځکه قرآن کې الله وایي ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلك الله شرک نه بته چې په شرک څوک مړ شو دا انسان چیرته نه بخي دا به همیشه جهنم ته ځي او چې شرک نه کړی کار سونه ګناهګاری امید دی چې الله جل شانهو ته دا ګناهونه معاف کړي نو عزت مندو شرک خطرناک مرض دی خطرناک ګناه ده باید دې نه ځان وساتو دارنګ عزت مونږ د نور حدیث سیمه غوتا شو او د بهورې رسول الله د ابو ذر ټول په دې دلالت کوي چې دنیا سره مین نه دی کول پکار دومره مین چې اخرت رانه شي دنیا پورې زړه نه نخلول پکار دنیا ته دوسی توجه مور کو چې اخرت در نه شي دنیا د خپل جون مقصد نه ګرځول پکار بلکې دنیا زمونږ یو ضرورت دی دلاري خرچه ده صرف خپل زړه باید دنیا پورې ونه تړو باید دنیا زمونږ استاسو په لاس کې نه پزړه کې دنیا له پزړه کې ځنه نه ورکول پکار بلکې دنیا باید په لاس کې بس خرچ کوي او لګیږي زی دې لپاره چې زړه د الله سره وي الله ته متوجي وي نو دې ته ویل شي زهد او د دې دا معنا نه ده عزت مند د زهد چې ته به دنیا به خنه اخلي دنیا به نه ګټي دنیا به نه جمع کې بلکې دنیا کې هغه سره واخله هغه وګټه چې تا لپاره حلال وي تا لپاره روا دي معنا د دنیا برخه یې څه دا ستا حق دی دا به اخلي خورې به جمع کې به جون به تیرې لیکن دنیا باید ستا په لاس کې او دا په زړه کې نه وي مونږ تاسو دنیا په خپل زړه کې زیوار کړی دی باید دنیا سره زموږ مینه د زړه نه وي دا د ضرورت دپاره استعمال کړو الله جل شانهو دې مونږ تاسو ته معافي وکړي الله جل شانهو دې مونږ په تاسو کې تقوا او زهد پیدا کړي د آخرت سره دې الله زموږ مینه پیدا کړي د آخرت اعمال دې الله مونږ ته نصیب کړي او د دنیا د ټولو فتنو او شرونو دې الله مونږ وساتي قدرمنو اوریدونکو دا زموږ د نن ورځې خبرونه ستاسو درانه چوپړ ته مې وړاندې کړل د بلې خبرونې سره بیا هم ستاسو په پروفایل کې حاضر یم تاسو په لویو مهربان لفظ سپارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ باطل دی چی لتا سا خسی با دیا اللہ سیوا دیا اللہ خالق دا خیر و شری بلتا سو خالق نشتا رازق دا کل عالمی بلتا رازق نشتا